السلام علیکم دوستانو خیرو لایب سترگا پا سترگا رال و داد پا بیا و شیخ بابا مرکیتون دی اخفل اخفل پا دیگه که کنی گبری مگری دی آم میلوی بیا بچه کن دی داره یاد خبره چه دا نده پا بیا و بزار ده رپیک پا دوکان ناس رپیک اسی سلام دو با طول مسافر تا یه سلام او شیر ولی افسترگ پسترگ که خوش آمدید ها ستری مش ہے زکا خوش آمدید ستری مش سوا ہے نور مرگرہ تا سوا شکم زی کم مرگری طولو تا دوا سلام و اللہ دی خساتی او روح جو دی او روح سیاتی غوارو بدنیس مندنیس جوڑے ما خیال دیگی سار شوئے دے بیرا بدنیس پاس مدانشتا نو بیروزگاری زیادش پا کرانا دا کنا نو کرانا دے واجب بندہ ایا گا پکی گورا ایا پکی جیرا دراشا تم پکی راشا ایا پکی گولینا را کوزی ای دوکان نا پوش پس بیای که جیو ده مشام جمع کهی نا باید اگا چکیم نده شیخ بابا دا رپیکی ده دوکان سایم او چکیم نده بل پکی ده منی ره دوکان ده پدی که دا سامان ممان ده بنگری منگری دی ہاں دکان تسے عزیزہ ارزانہ دا نائے نواز شریف سے موسیٰ چیگے والے جوڑے ماں خیال دے بچہ خان پواتے جو آگئے چکم دے مرگ اول پک بچا خان گٹی موش پکی روٹھے او غم کو دے دے بچا نہیں نے دا پ پ بیا او کرا ہوا تے ڈبل روٹھے سنگ دا دا جے کم دے ڈبل روٹھے خر سی الے کو سی سلام علیکم نہ تو کو پک لاس نہیں سی دا کمال او بدا ا مر پی گیا دا گگری دی کنا او دا دی ماشومان اختر دی پارا کاخر ہے ایڈوان کی اور تاخر ہے کہ تورست دی گرانی جی نوے دکان ہوتے ہیں نوے دکان ہوئے پاکستان دی ٹماٹر ہوئی کیمات پاتا نہیں دے گی دے گگرو بس ہوئے خب بارال دا گگری دی جیدے کمی چا لگی ہو دا منارے دکان دا بس نور دا تزا پا مخ کے برسن بو او دا چی کم دی رپیکی دکان میں تاو شاو دن استاد سرنگی استاد خی سور کے استاد پہ کے درجی توپ کی زنانہ وہ گنڈے کا دا مردانہ یہ رہ تو مزے وارے روسم تب کٹنگ کئی پوش بھی زنانہ ہو دا پارا بدا کٹنگ مٹنگ نہ دے دا بکے انہوں دے بورتا بیج دا دمرا ناپ کیا ہو دا ناپ نہیں چھت سنگی تاسو کٹنے وے مور استاد پہ کے ڈریس بھوڑ کرے دا ماشاءاللہ چھے دے نوی دے پورے تیار کرے گے چاہے سر گرے دے پورے تیار کرے پوٹول اسا تری دی استاد بس دا جوڑی دی و دا چه کم ده دا کس چه سوک ده زنانه کال تا ای نشانه گل تا ای نشانه گل سرا دردی نیو دو ده چه سوک ناپ ماپی نشانه گل ده تایور که ای نو دردی و سر تیلر و سر شتا رپی گیا تا خو دیر خاله گیرد دینو تا پکی چه تا خبر ام نکی و دا ده سر پراز گی کان ده جوڑه دا ده سر اور سر پر اور کون چیکنگ دے دگا دا بخال گوری گنا حاجی او کو سر پر اور حاجی شو حاجی سر پر از بس چیکنگ دے دگا گورا در سو بس او کسو پکے باڈی ماڈی جوڑا نا پاس کے جنس پکے لگے دے پاکستان دے جنڈو نا پاس کے در سن توست پکے جیمس نظر تراسی و بزداد پا بیا و
یو هغه مې وکړه فکر اوسه دوم د روکی تو ګګرې مګرې سي هغه ده زه په پکې سو يم بای جان بس دا زموږ شاپ ته هر رنگي وی پی برانډډ سیزن ملاويږي او چې چا څه قسمه ضرورت دي کنه ان شاء الله مونږ ته راتلی شي ان شاء الله هر څه ایسو نه ګل دې دکان سه دې پلا زما تاسو ټول رونو ته د ځان طرف نه سلام دې وعليكم السلام دې نوې کال مبارک او را روان دې اسلام کال خو ته شروع دې خو د انګريزانو کال مبارک شه اسلامي کال شروع دې په ولسه مې مېش کې ها اسلامي کال په ولسه مې مېش کې شروع دې دا چې کوم دې نکاله دې کال دې کال دې ودا که چه استره میستره خرابی ده اگه خرابی نه ده استار ده مکنه کم ده و نمیم خرسی و مرمت هم که مطواری ما مامانه ده سکل مطواری ماما خیره کنه ده راشه ده پراشه مکه ده شنو سیده سیده بس دا پتواری ماما ده ده او پا کسی وی پتواری ماما سه ویه تا اسم نوجی بس سلامونه دو وگانه ها طول دقا غیر ملکیانو بانده سلام ده چه سوک ده پاکستان نبارد ده همون روریان دهی بانده سلام ده پتواری ماما ده طرپا سلامونه قبول که استاز پا که چای شیده او پتواری ماما پا که چه طولو تا می سلام ده استاز سه چا ده تیره کسا مراولی دی گلونه دا که چه میلونه ما میلونه لگین و دست را تاسه واده ما دا اغای که اول شه واده ده پارا شه سمان ده و دسکان ما نیدر که لکا خصوصی دسکان رو ده که چوک بنگلی منگلی تیوره ده لیبه پا گدیره ده واده کلی ما ده کلی کوتا جوڑه و واده کلی تا رونه آچانو ده اینه دا که استاد باز دا که مالک ده استاد چه کنگه استاد سرنگه خیلی تیک تاک استاد پکې ماسکا چول خدي کړی ماسکا چول فکار دې پوښوي وته له کومې دالته نو واستې ته به که څوک ته مړ کوي بس دا جوړ تیز درځي دې السلام علیکم بس دوام دی دغه هم در ځان دی پوښوي او خوشاله اوسه او بس امین امین استاد چا پکې و چا د پنور کور خوشاله اوسه یو کوچې سکي تیار دې یخ دې خلک کړه بالکل منم منم اور ادی بچے بوس کو تا خاصتا مزور باندې پوری نه پخو دا پوری چا ها دا پوری نصیب دے شه نصیب دے شه استاد پکے گوڑے کام درزی دے پوش جوڑے تیار ہے کہ بس دے خال گو والا چکو مڈرو نے ہا میر کڑی دی او دام چکو نے دا پدے سونا گل سا پلی کراسی او دا پکے چکو نے پیپسی نے پیپسی دی بوتلی دی دلتا اے والا راتے دکان دا امیر نے راشه تو روشن ہو رہا ہے کہنا دو دینور دکان ہے دل تم جڑی دی لگا تو سونا گل جی آپ لے انور ہے جی دیپ لے دے بس دے چل رہے ہر سو کا پھل نصیب پوری ہر سو کا پھل نصیب دے بس دو دکانوں نے دی چکن دی بس دام دی دادا تن وہ شیم دو جڑے مڑے رہ گئی دی سوڑا او بارال چې کوم مرګری وي اورال غوړې ګرمه سوړه غوړ راغلی دوم بوټو ندی په بیا بازار کې کسو کا خریدا سرویس کوي موږ یو وخت جوړو خو سه دم نه خاله مشمون نو خوشي مشمون اوس نو ډیزاین نه بس دا سپلای مطلب دی وای ګوره در سره دوم دی او چې کوم دې خپل هغه د شاپاله هاتشته دلې د شاپاله شاپاله راشه کنه سه خوې کنه که تختی سرنگی شی راش سر خبر خوب که کنه بس دای بوتان والا ده دسکان ما نیور که دا چه کن ده طرف تر آسی نو بس دا دکانو نه دیر دی دکانو خطک دکان ده نیو خطک ها انور رالا دام دی دا بوتو ندی چه سوک لگی ده که دا پرمکی راسی نو پدیک منه ده خاله یا نوز آکری والا عزیزی بودی ما ماشاءالله گگری دی و دی ماشومان دی استرم دی استرم ماشومان دوارو دی واسکت هم دی و دا گگری مگری دی چه هم لگی ده لک بکه ناس توی دوکان که و بس ده خرسی ده پا بیا نندا بازار دوکانون رو راون ده و بس ده منن شروع کن دا ده که پید دوکان و سو وقت که ده طرف تا زارو که و در وقتی که تقریبا 14-15 سال خوب ده که پیدا کیجی که زیاد 2002 که تقریبا 19 سال که هنون از کاله که پیدا سو وقت ده سپلی اون دوکان کلاو کرد ده سپلی بی خرسوی اگه والا پلاستیک ها ماشالله اوز که پیدا تاو گره خپل دوکان ده
او چې څوک تنه سامان ونه نو ډسکاونټ پکې دی کی دی خو پیژنې کې پیدا سلام ملام یار السلام علیکم ورور اخی خیر مسافر ہوتا مسافر ته ډېر سلامونه دی الله دې خپل کور بندوبست ولو کې خپل کلی ته واپس راځي په منګول او په خوشاله ها خوشاله په خپل بالکل په خوشاله بس دا چاله جدا دې کې پېد دکانو کې پېد سمح کې سپلای او کور په کوم ماشاءالله الله تعالی او ته خپل لوی دکان ورکړ خپل ژوند پکې تیرې ډېر مهرباني کې پېد پکې دی اغام دې کچا ملونه ملونه لګي نو دا دې ملونه دې ارونه قدم را ګران نه دي سرونه دي خو بیا تقریبا زر یو نیم زر ششم را پورې تاسې دم را پورې دا همیلونه ترسیږي ما د ښه ملګري دوکانو چې الله واخواست و الله یا الله مماده د هغې ځوی پکې ناسته د افغانستان سره تعلق ساتي او بعد دا چل دی چې د سادن مادرې د ساړه راغلي دي او دا جوړې پکې خرڅي جو دوپټې مو پټې که لاږي نو دې سره دوپټې مو پټې وي چې دا څوک جوړو سره میسنګ کوي یا غا کی نو پاګې منې دې سره تاسې راتلل شي دې نصیر حاصل شي او دا چې کوم نه دا سو وخت کې دې طرف ته دا دکان اوس دې طرف ته راولې چې دا مارکیټ نه مې جوړ شو نو دا چې کوم دې دا سپلای ما پلی دې په بیا تاسې یې ویني او چې کوم نه دا کسندل منډل ملاګي اسا ملاګي نو دا سړی خو پیژنه دا ټوره ژیره هم سپینه شوه پوه شوې سلام مینهوالو ته مسافر ته سلام دا دا چې کله ګوره بس سلام علیکم نه څه ورته ووایه د تونه ډېرو خلکو سامان ممان اخري الحمدلله الحمدلله کیمرې کې چې کله راشي مسافر ته لګی شي او بس دا چې کوم نه دا سامان د نوې راغلي دي چمنې پکې بوټونه هم راغلي دي په سرویس هم دي لاندې ټول هغه چې کوم نه بس هر څوک خپل روزګار ته راوځي او بس دا روزګار دی الله تعالی روانه کړي دي هر چا رزق نو بس دې هم لګیا دي پکې خپل ټیمه پورې وخت تېرې سړی خو پیژنه اکثر جوړې موړې دیړي مینهوالو ته سلام دوا ټولو ته سلام زموږ طرف بس صرف سلام مانه خبره خو نه ختمیږي نور څه ورته وایي سندره خو درمانه نه یم دا کیمرا داسې شی دی چې دې ته ګوره خبره کوونه ډېره ګرانه خبره زموږ له طرفه ټولو ته بای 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 هله کو دا ټرګوانې مرګوانې دي چې کوم دی دوام دلته د جیجکي میچکي او د مخامخ چې کوم دی ډکورېشن سامان هم د پیلې میلې دي هر څه د جیجکي میچکي چې کوم دي دا یې موږ ملګری دی هغې دوکان دی څه شو بس دا څه وینې دا چې کوم دی د ډکورېشن سامان هم دی او دا پلیټونه مه نن په بیا بازار مزه اینه نه د شیخ بابا ایریا ده دا تاسې وینې او دا کتلی میتلی دي او چې دا کوم دي په دې کې سیټونه د 15000 شته 20000 شته 25000 شته چې څومره تخېږي واده کړو ماده کړو دپاره دا سیټونه میټونه وي نو بس دا چې کوم دی دا نن پروګرام چې کوم دی د ویژل ما سره په دې ډېر کو چې تاسې مسافرې وګورې او بس او دا دا دی حاجي سرپراز دکان دی چې کوم به مخکې کیسټو هغه که اوسې د جوړو هم دی خپله مې بوټونه هم درکو دا چې کوم دی دا ډریسونه مې ځم هله کو اکن مې چه بیس پکې دا څه دي کړي دي او جوړې اکن مې چه بیس شوې نسې مینې اکن مې چه بیس پرې کړي دي او دا چې کوم دی دا حسارام لباس دی او د ګرمۍ هم دی او ډریسونه چې کوم دی د جوړو دا وګوره در سنن را ووتم مې د پابیا او کې د مرګرو سلام به وکړي چې بیمار هم په هغو دی سره ملاقات هم نه کړم مې دا دی ته مو ویر شو نن چې چاپ کم درته دی نه جسونه خو ډیر راوړي دي ها او بس دا چې کوم دي دا سو کاخره سرپراز دکان نش دو ده ولې دا درې سالور دکانونه داسې دي چې دا کزر ته سونه ګول وایم نه عام ده او کزر ته سرپراز وایم انور نو دا موږ ته کلو ساره دی نه خرید پراخ کیږي نو بس ته ټول خوشاله بو ده ساتیو بس دا نن جسونه دي چې دازه ډیر او دا په لې ملې دي وای ګوره درسه کومې دې په بیا دې هغه دي بازار دی شیخ بابا او دا پلیټونه ملیټونه دي دغه جیچکی میچکی دي اکثر تاسې وړې او دا چې کوم دي نن په کې زر عالم ځکه مې زاد مرګري دي به سلام ملامو کې او بس دا دا سټیل له کسه دي مکمل واغه ډکورېشن مو پوره شو او ډکورېشن واده ماده د واده سامانونو مامونونو وغیرہ سامان ته چې څوک وړي وادونه ته وړي ګفټونه وړي هغه وړي نو دې سره وي دا کوبلی ما ملګری ده خو چېرته لاړ دی کلي ته لاړ دی کسه دلته دی او بس دا دکان دی ډکورېشن وایي ګوره درسه او چې کوم ملګری وي
خاص کر کے نو دن دے مسافر اور کلو والا دے پر دا ما پروگرام دل ترا جوڑ کو بچارا شا کو رے بس جدا امام مرگری دی او دے نے جسا خلن ہوتے بس ڈسکاؤنٹ پگے کرے اور سا شریٹ دے دے پیشا ور ریٹ چلے ای دیم او بس کو دیم دل تا شکر گزار دے ماشاءاللہ تے دے ٹولو تے برکات پکے او چیز کچ ہاریو پھل مینات کی تے تلا دے ٹول کامیاب ہے کی دا امام مرگری دے منرا دکان دے او ماشاء اللہ گگری مگری لگا ولی مشمون او چه کم ندائی نی دا اینه ناشق بابا کرده دا چه کم ندائی مشمون گگری هم دیشا پاڈسکان مشکان تبیر کئی او چه کم تنوڑه نو بس ماشاء اللہ ریٹ سیده اکثر زه تنا اکثر تنا زه هم مرما مشمون ده پارا تنا زه هم را خلم خب بس برحال چه سوک تنوڑه نده ڈسکان چه کم ده شده ریٹ شده او ماشاءاللہ غائم شدے لکا پروگرام چکم نے دینے ہلے کوئی قابلیان مجرو دے پکر آوری دی ہر یو سیز راگر خود ماشومانو پکشتا او دگا چکم دی شمپیان اصلی یشی دی او شریٹے دے او مناسب ریٹے دے پوشو او تو سب سبو دے اخپل ڈسکانٹ کئی او چکم مرگری دی نا نا لا دے ٹول خیر کی ٹولو تبو تا په و نظر ګوره او بس دا هغه د دوستانو دا بس لج لج کلیپ زکه در کوم چې تاسو په مخ کې ګوره او بس نور د تازه سنه شې میله او دا چې کوم دي دا هم د سړک ګګرې مګرې او هغه راغلی دي او چې کوم دي د هم خپل هغه شکړه د پوښو بس دا چې کوم دي موږ هم ګورو تاسو ګوره چې کوم مینوالي او بس په مخ کې درسه شیر کوم دا نن دته په دا سمره مره راغلی دي ګرمه کې ګوړې دي سړه او پدې کې ودا خوبی ده چې سوره وي ګرمه ادوارو کور کی دوم دی نوم جوړې دي ای هغه دی سوره وي ګرمه او بس د په بیا بازار ده بس ته کې هغه ما نن ما وې ده دو په کې نن ده او دوم دی سوره دی د ګرمه ادوارو رس راغله ده لکه ان یو هغه سره د ګرمه ادوارو راغلي او بس دا در سجی کوم نوال ګوري مرګري نوم جوړې دي او شه زبردست روزان دي کړی او بس بہرحال جی کم مرکری شوق سوتی یا خستو نہ دے بھی کوئی ڈسکاؤنٹ روم کہی ہو دو سے مری جوڑی دی واڑو یو ڈریس اچھا بولے کہ سا گیا ہم دغل مرے بندے کڑی خدا دکانوں نے بل بل دی برے پدے کہ اخ کل مرے رو پاپ لا کے اخ کل مرا شینا یار میں سے شو بس دو چے کم نے دو مجھے اکلی شاکوٹ دکان دے او بل دے ہم شاگا روڑی دی لکا اے دے ہم شا ڈریس تے کم کلی والای پہلے دم نے کوشش کی کہ پہلے خپل کور والا گور جو پائے کہ مسیس خواشی نو بیٹا نا بل طرف کا منڈا والا کا مقصد دغه چ پہلا خپل وکنو واغا کے در سب کے خدا خبر ہے تو بگزا کا کام چ تو سے اور وچ مون پ پیچ کے اکثر تو سے داتا پوس کے وے کنا نا پیچ کا بڑے مطابق دتا زنن حقیقت ہیں دا بر تو سلام کی ہوتے ہے اوسا السلام علیکم مسافر تم دا سلام دوا سلام نه پاس داده چه دی دوکانه چه ولی ده چه سوک راسه آورتانو هر سور سشتا زنانه مردانه ده ندی چه زنانه ده نه زنانه و مردانه دواره دی مردانه چه کم ده عیشه ده دی جورو لان ده را گری نو پا مخ که ارتسه نه شتا ده مکمل ورطی ده جی مصره ها؟ ناسه بازار که اصوان ارزان کمات بودی عزوش تا تیزه خبری که بودی بازار چې کوم نه موږ د شاکور ته او شاکور چې کوم نه د دوکانه چې ولې ما ته ډېر ځله لري خو بس زما به مکا کتل او نو بس نن مو ته مکا میلا شو نو ته په خپل امر له ما بس د دوکانه ده بس ډېر ضرورت شته نه بس دې ته په خپل راته شته ها دې ته په خپل راته شته دا 13 ده چې دا بنده الته په خپل ورته شته نو بس کوم نه راځي شو دوکان ده خو زبردست لټونه هم دي او ماشاءالله بس دې میلا ده خټک نامې دا دوکان ده ہاؤس چې کوم ده دوم ده د کې د سوړو او د ګرمت وړلی با سره غړي دي پوه شو لکه دوړه انداز کې کښوک نو یانو مو یانو ته وړنه کې عین مخامخه ناوی تیار کړی ده او د هغه نه زنانه
او چې کوم نه دا هم ګوره او بس چې کوم دې دکاندار هم ده د غلکته وې ګوره در سینې ادوارو کې ده مخامخ ویلار ده را شرانش دوشه سې السلام علیکم دا خټک دکان کې چالي جنني زه رورې ما پاکي می دکان ده او زما په ایڈریس راتلې شي اقبال مارکیټ ته او سلور نمبر دکان ده بس دا چې کوم دې سوم سمونسته که څوک دل تا خله پوسټ ولې رزق ګون کې الله تعالی دې انسان نه چې چې ته مزړه غواړي تاسو ته نه خپل هغه کول شو دا بر سم په کې ډیسکاونټ کوي ویلې چې دکان کې ډیسکاونټ چې کوي نو کاروبار بده چدي شي بالکل بالکل مسلمان ہو دیار سے روان بس دن میں کب جاؤ بازار سرانی ٹولم برانڈ ایشو نہیں اور دل بازار کے نور ارس کم دے دو نمبر خرسی کی دل تبار سے صحیح ایک نمبر جیسے بہتر تھا ٹول لوسی بلال خان نوم یاد ساتے ہاں دام دے خٹک انصاف کلات ہاؤس ہو چکم دے دام پدے کے آگا کی دکان کی دے مگر اوڑی تے سے کٹکا راضی تو دوبار سو خشتہ پر ڈسکاؤنٹ ملاوی کی داس خبر نشتا پدی مارکیٹ کی دنیا کسان دی خود دو نمبر دلی زیاد کی ما سر خواہ گوانڈیان نی پیش ہوئی بس دو تین دے نن سبا سبداگر ہو دے گوگ دا سے چل بھی کنے جے گوگ دار دے ملن خان دا سے پوئی کو کنا چھے سو خواہ پگرانے پوئی کو ویسے پاغ پوئی کو بس چکم دے دے سو مناغا دے چھے چاہ چاہ تا نزیبی اگر تا برز ایک ویسی ہم دے چکم دے پہلے میں خٹک انصاف کلاتا ہوستے او دیابود سر ڈسکاؤنٹ کی ویلے چھ دکاندار چراو وزی ہاگے تاوان منی نقصان منی خبر ادا دے تو سے او چرا سے نو دیس لا اخپل تاوان سوتے نو دیابود تاس لا کمپنی ہم راغلی کمپنی ہم راغلی یار سیز دے پوش دین زمانہ تو لگا بس دیر مہربانی عزیزا او خوشال ابادہ ہو سے چھ تو مت دم رٹے مم راکو اس پالا قدر مانش